عجز وکړه، د عجز اظهار، د کمزورتیا اظهار، د بېوسۍ د لاچارۍ اظهار، دا انسان به دنیا کې هم خوشحالی، قبر کې به هم خوشحالی، آخرت کې به هم خوشحالی. دی به سپېره رز نه مومي، دی به د عزت والا رز مومي. دا امتحانونه الله په انبیاو هم راویستي دي. ایوب علیہ السلام دے دنیا اولادیو مالیو ارسو مرگن پیراویس اولادیو والا ختم کو سکے اس سشے پاتے نشو. ایوب علیہ السلام تا داغا عجز بی بی پاتے شوا نور سشے نشتی. دای ورطوخو چیزا دا سیم کولشم خو هغه انبیاء علیهم السلام د هغوی څه پروا، د هغوی اعتماد په خپل رب باندې پروا یې نه کوله. نو دې صورت کې هم دا وایي چې مال او اولاد فتنه کې د اچولو ذریعه ده. د دې نه مخکې سورة المنافقون تیرو تیرې په هغې کې هم آخري کې فرمائی یا ایوہ الذین آمنو، اے ایماندارو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم من ذکر اللہ. اے ایماندارو ہلاک نکی تاسو لمالو نستاسو ولا اولادکم اولاد ستاسو تاسو غافل نکی. تاسو د الله د دین نه وانړئ چې مال او اولاد خبرو کې مشغولي دین نه پاتې شي. لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. غافل نکی تاسو لا جمع کول د مالونو ستاسو او نا اولاد عن ذکر اللہ د اللہ د دین د عبادتنا د قرآننا دینم غافل نکی. ومن یفعل ذالک فاولئک هم الخاسرون. چاچ دا کارو کو چې مال یا د اولاد د وجنا د دین نه غافل شو، دا سړی دا انسان کامیاب نه دی. فاولئک هم الخاسرون، دا تاوانی انسان دی، دی تاوانی دی. نه نه چې زیاتی چا سره جنگ شوي دا مړه ده ما دومره زامن دي یو ستا د برخې وي تقسیم کوي. ښه دا تعالی الله دې له راکړلي چې دا جهاد کې لګوا نه کا. جهاد له ځایونه شته که نه یې کې ولګوه. فاولئک هم الخاسرون، دا تاوانیان دي. سره د مال تاوانی دی، سره د اولاد نه تاوانی دی. د ګټه نه ده کړې چې مال اولاد زیات دی، د دین نه غافل دی، نو دا تاوانی دی. دی راشي بنګله باندې ولیکي وي هذا من فضل ربي، په ما د الله لوی فضل دی او د خدای د باندې لوی غضب دی چې د دغه مال د دغه اولاد د وجه نه ته د الله د دین نه عبادت نه د مونځ نه غافل شئ. اولادی ورسره زوی اوچت کړی یا یې نسې اوچت کړی، دی خوا چې ګړی وګوري اوره وایي مونځ قرآن لاړ. خود نو قرآن وایي که نه لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. تاسو د الله د دین نه غافل نه کی، مال اولاد ستاسو پلاری موجودی هغه ټول زامن رو رو مری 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 ختم شي. نیکی موجودی هغه نصیر رو رو مری ختم شي. نکه حیرانی
دا راتلل په نمبر دی تللو نمبر نشته سیوا کدا سه د تللو نمبر وې آسان کار وکړه تللو نمبر نشته نو سورہ تغابن دا بعض سورتونه دی لکه سورہ قاف وغیرہ نور خطرو په موقع باندې با حضرت دا بیانول مطلب داره چو ګورای خوشاله په موقع باندې د اخترو په موقع باندې هر سړی د خپل حیثیت مطابق جامه اغوستی دا غریب دے داغه غریب ہے جامه دا مال او دولت والده داغه جامه غ شان دا دغه سے حالت د قیامت ته ہر انسان خپل عمل مطابق بروانی سوک بخوشالی مخ بے پڑک ہوئی لسائیہا راضیہ دخپل عمل وجہ خوشحال بئی لسائیہا راضیہ دن ایکئی کھڑی دی نیک اعمال کھڑی دی خوشحال دے اغاجر ملاو دے چرا ما خ کارونه کړی نن ما ته هغه بدله ملاویږي زنه با پریشان شي یوم یجمعکم لیوم الجمع ذالک یوم التغابن کله چې جمع بکی تاسو رز د جمع کې دوتا دا رز د تاوان د غبن سوک با خوشحالی پیدا من بئی نو سوک با تاوان کی پریشان بئی عمر اللہ ورکنے دے اگئے دین مانے اونا لگاو مال ورکنے دے پا دین اونا لگاو نو دا دا قیامت رز تاوان رز دا اللہ عقل را کڑے و منگا عقل استعمال نکو مال را کڑے ہو دین کے استعمال نہ کو ہر شیطانت خبرو دا پارا پیا منگ سر قودی اور رشتہ دارانم را کئی پروا مکو کیس چلاوا کیس بیا قودی نو تا چی پا دین نہ لگی کنانو دا غزوین ورطا اللہ جوڑ کی وی اسے لگوا اپا نرائے لگوا عزیز ولی دا پڑھ نشی وی گورے جیل نشی پیسہ و لگوا پیسہ تتانا خواہ خوننا دا دسی ورطا نگو جو پا دین 10 روپے و لگوا نا دسی نگو اکثر معلونا حرامی دا خلقو اغیل دا کندی جوڑی گی اغیل کی لگی سوچ پزان پوئی گی اغار سی ختم شی ذالک یوم التغابن قیامت کے جمع شو اوہو تاوان رازدہ کچا دینم کردے بیا بخپئی ہائے افسوس پاگا ٹیم چما فالتو لگاو پدغی کی میں دین کڑے وے کنا ذکر اذکار میں کڑے وے تلاوت میں کڑے وے دین میں اوردے وی ازدہ کڑے وے گورا دا ٹیم ما فضول لگاو نیکان بو مفسوس کئی بدان بو مفسوس کئی دا قیامت رز دا افسوس رز دا افسوس رز دا سیبا دیو جنا دی دنیا کے سوچ سرکار پکار دے دی کے سوچ سرکار پکارو دی دوار سورتوں کے لگاتار سورت المنافقون کے اور سورت التغابن کے
دوړو کې دا وي یو کې وي فتنه د مال اولاد بل کې وي هلاکم نه کی غافلم نه کی تاسو د دین نه وانړی د دین نه غافل نه کی مالدار ته سره دین خبرو کو یره مونږ ته ټیم نه ټیم به ملو شي کنه چې ساده نه ووت کنه هر څه ټول ټیمونه وقف شله د اوس او خوند خراب شوی دی او د ټیم څه پیدا نشته دیو جنا قرآن کریم وی تاسو مال اولاد غافل نکی د دین سو کے چه غافل کنو دا سڑے تاوانی دے بیا فرمائی وانفقو خرچ کئے مما رزقناکم آچے مادل رزق را کرے دے مال خو مال دے نغت رزقناکم یعنی اگر ڈوڈائی دی ہم خرچہ کا دے مال نچوڑ رزقی کن پیسو منگ تروڑی واقلو آگے نا اڑو واقی گو آگے نا ڈوڑائی پخی چاول پا پیسو واقلو پاکی کو بیائی خلونو دا رزق ذکر کرے دے نغت خو نغت دے خام خاچ موقع رالا مصرف معاذر شو خرچہ کول برازی سلورما پارا چی شروع کینو اللہ فرمائی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون چرے نیکیتا چرے جنتا نشے رسیلے حتی تنفقوا مما تحبون تردی چی خرچ نہ کئے آغا مال چستا سواغی سرمین دا جنت نشے رسیدے سو پر دے نہیں خرچ کر صحابہ کرام و عملو من صرف آورو پغواگی واورو پا بلغواگی اوباسو صحابہ بچائے تو اور دا عمل باو یو راغے لوی باغ مبارک کے ہوئے یا رسول اللہ زمان فلان کے باغ چی دے لوی باغ دے آیت کے وہی غور شیخ خرچہ کہے ما تا زمان تمام جیداد کے دا باغ دیر لوی غور دے نو دیر لوی فائدے والا دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا پلاس بانے ما دا باغ وقف کو ستا پلاس میں دا وقف کرے دے دا باغ ما ستا پلاس بانے وقف کرے دے تگواشا دا ما ستا پلاس وقف کو بل صحابی راغیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما خپل ہر سبن نظر واچو زما دا اس چے دے نو زما عرص کے دا ٹول کی ما تا اوچتو قیمتی دے یا رسول اللہ ستا پلاس بنی ما دا وقف کو بل راگے یا رسول اللہ ما تا پا تمام زنانو خپلو کی دا وین زا اوچت اخکار شوا دا ما تا محبوب اخکار شوا ستا پلاس بنی وقف دا چالے چپنی کا کینور کا دجز خلقو اس منگو یو 10 روپے ورکے نو ٹول نو ورکی افسوس مقام نے دی وہ سڑو پاکستان نے لسوے ریالون انوے میں سڑے خلب کگشی اگر سڑی ٹول نو ورکی دی جماعت کی دا دمرا خلق چی مزکی چی لس ورکی کنا منگ دلتا 200 طالبان پر ساتھ دیشو پیران راضی لس شیخ کاری نا سل نصوص و تجربی میں کو سڑو زگننگاری ممبر تا قتلیم سل بزور کوم سل تاسو اب تک ورکے میش کے شوی 100 روپے چی شیر 100 صدور کے سر صدے پوری میں راخ کے لئے خونشو ازا چر اعظم زمان سو لگی تخبری اتا پیٹرول پمپ کی ماں سر ادری گا تا پتو دی اللہ اکبر دین کے بعد خبری کرانی دی پا نفلونو جانا مازونا ارسوک سوری کولیشی آسان کار دے 2 روپوں کے دے ایمان دا سڑی پتا پا دے 2 روپوں کی لگی خان
زړه خورو موږ دا چې موږ د جیبه ووهلې موږ به څه کوو اعتماد یقین په خپل رب شته نه صدیقه عائشہ ته نبی علیہ السلام فرمائی عائشہ لوخی کې مبندو کولاو پریدا کتا مال لوخی کې بند کو تابن با اللہ بند کی کولاو پریدا غریب لا ورکا تابن با اللہ خزانے کولاو کی کله چتا کولاوی کړي کتا په سرپوخ کې خو نو برنا با غدر بنی بند کی نو شیخ بس فیدی شتے نہ دے کے پکتا ملکونو کی لے لے کاروباری خلق کروڑونو روپو جماعت یوازی جوڑی اگوی تجربہ کرلے چه من خپل دا مال نا دمرا کروڑا لرے کری بیساب کروڑا نوری رازی اگو پا خدای پاک تجربہ کرده ساڑو بکوای زمان ستاسو یقین نرازی جو دا ناس دیونو نا کروڑ شتے اچیلا گوخا کو گیڑا کی مروڑ شتے کروڑ تم دیکھتی شتے لکه پروس کاله خوړل واسه کاله خوړل نه مې ځکه چا نیکه به خوړلی ته خو یې خوار سخوري کنه ته بوښوي الله اکبر موقع د مهاجرین راغل دي اوگی تگی دی کلے کورتے پاتے دے رنگونو نا معلوم شلا چه حالات سازگار نے دی اوگی دی نبی علیہ السلام منبر تاو خوت غصہ شو ویدا ستا سرونے دی تاسو تازاو دو اوگی دا چه دکی دیشی یاو سیاد کے چه سو راوڑ ڈیری ہو لگی دا چه سمرا غا مال خلقو راوڑو جامع کپڑے نور سازو سامان سرا سپین نبی علیہ السلام رو رو مخ مبارک اسی پڑکی دا نور نا آخوا پڑکی دون کشا لیکن خلقو آخوا عملو کو اگا عمل والا خلقو ذکر قرآن کریم دے اگو صفت کئی سپی غاپی نو سپی منگ پسی غاپی ننو ارچا پسی غاپی نو غاپی دیکھا سپو گا پاس رخو سنے کی گی کہ صحابہ کرام پسی سپی غاپی ہوں غاپی دی سپی کارغا پادا اگا سپی سپی ندے چاگا غاپی نا سپی دے غاپی منگ دا صحابہ و شان اگا با تاریخ نا لٹو منگ دا صحابہ و شان قرآن و حدیث نا لٹو قرآن و عزت رازیم اللہ فرمائی دولا بخنا دا دولا جنت تے ددو دادا صفات تی تزان کیا غاو خایا اتر عزیز صحابوں بانی خبری کے نو اس خود دور دسے راگے ستا پا پاکستان کی اللہ تک انزل شوروش لو منگ دا صحابہ خبری کی گلہ مندو تروس ستا پا پاکستان کی محمد رسول اللہ تک انزل شوروش لو ستا پا پاکستان کی دی قرآن تک انزل شوروش لو ہندو اولاد نہ کئی دا سکھ نہ دا انگریز نہ دلتا جے منگ سر کم ہندو سکھ انگریز پاتی کی اغا اولاد نہ کئی دا مسلمان اولاد کئی موبائلو کیا ورد ما ورد اللہ تا و رسول اللہ تا کلام اللہ تے کاندلو اس بس کہ شتے حکومت ملکی ولی نشینی ولی چه نسی کنا دون پا هوا مرغی نپاتی کی اچه نسی کنا نچه غلده سے تخدیده لیوی پکڑو غرب بول کرو لکه گورا غارتا لکه استا پا مخیطا اولی ده دیخوا لارا تا دیخوا منڈوائی ندی وجه ننگ ملکی آمان چرتے نشیرات پتا ماما اقبل ککره پقبل حفاظت کھو کتا دا بل چا پتا مائی اگا خپل ککره حفاظت نشی کولتا سے پتا مائی پتا ما کېږه ما خپل حفاظت په خپله کو نو دغه اولاد شو نن د دونه پیدا شلو او راله الله او رسول الله او کلام الله ته کندل شروع اوس موږ ویلی شو صحابو ته خلک کندل کوي
او صحابہ سکے اللہ و رسول اللہ و کلام اللہ تکی تر صحابہ و غم اغستے اس منگا کا غم یا غارے تا منگنا پاتا جو ددی سرسو کو جسے ملکیو ادا دا حکومت فرض دی یو سړی داسې مرتد شي چې ټوکړي ټوکړي کی ټوکړي ټوکړي کی نو مال او اولاد سړی گمراهی تبلی او څومره چې د اولاد زیاتیږي دومره به بې غیرته کېږي ځکه د دوی د دې لحاظ محاظ د وجې نه حق خبره نشي کولی قسم وای چې د زوی مرګ یاره دی دا ستا یاره ده نو سورۃ التغابن کې الله رب العزت دا فرمایي چې دا رز د قیامت چې دا د تاوان رز ده نیک باربان کئی نیکی میں زیادہ کڑے وے بد بارمان کئی بد میں نوے کڑے غلط خلق خوزون کے بارمان کئی ماں غلط خلق نوے خوزون او سوک چو سوئی دی ملکی وئی ویلش یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی بیانی اللہ لرا سچ بردی اوکتا ہر شے وَإِن مِّن شَيْءٍ يُسَبِّحُ ہر شے چرے دنیا کے تاغد اللہ تعریف کئی اللہ وی تاسوی پا تعریف نہ پوئے گے چھ دیس سے ہوئی وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ تاسوی نہ پی جانے دے ہر شی کی یو قسم جوان دے موسیٰ علیہ السلام لامبی پا گٹا کپڑی خیدی وہ لمبل راخ دا دینا گٹا مخ کیا موسیٰ علیہ السلام ورپس سی راتلا آخوا مجلس تراور سے انبیاء علیہ السلام محققین مفسرین کرام وائی بربند نلا انبی جانگے یا سشے خام خائی مناسبم نسیدہ دا دی خوڑنو کی خانیکان خلق لامبی ادا زنگون سکا چی بیرتا یولیش دا ملکون اخکاری دا زنگون سرگندول دسی دی لکا پورا کارخانہ چی سرگند ہے مسئلہ دا سی دا ننی بزان کرے چی دا چکی جو دا ملک پر رئیستے کی تو چل کو مزان کرو ما دا پرتوک لرے کا جو زان گراو جو آسان کار بھئی تو سزے گرائے منگ پابانیو منگ تا نبی علیہ السلام سے ہدایت را کری دی ذات جوندی دی زنگون تا قتل حرام دی دا مڑی اگے تو قتل حرام دی مڑی بنیوم نامن پا قتا دا سی زنگون پوری زنگون پا کی پڑ دا پڑدا اچھی او آگی کی غور ادا دا چسپینا کپڑا دی نہیں تورا کپڑا دی تورے کی پردہ زیادہ کی گی سپینا کپڑا لمدشی مڑے ٹول خکاری تورا کے لمدشی نو مڑی دا بدن پہ نخ کاری گورا گھٹی آغاز یوڑ کپڑی یوڑ ہر سکی یو جوان دے اغیب نے سمار رب کوئی کی بس بل سوک میں نے پوئی گی لہ الملک اللہ لرب اچھائیدہ اختیار وَلَهُ الْحَمْدُ تعریف دا اللہ دے
هغه تعریف چې د الله شان سره مناسب دی، هغه تعریف د الله دی. د الله سره چې کوم تعریف صفت مناسب دی هغه مخلوق له ویلو سره سړی کافر کیږي. مشرک ته مشرک ولی وی د الله والا صفت مخلوق کی ګڼي. وی دا پلان کې زمونږ شریکتی د ځمکه کې صدا د ځمکې د فصل کې د موږ سره حصادار د دیقان د کار کوي. نو مشرک ته مشرک ولی وی د الله صفت کې مخلوق شریک کنو مشرک شو. الله صفت و مخلوق نه ورکړي. اللہ تعالی بغیر سبب نہ کار کئی. تو دا مڑے را رسی نو مڑے سنگ را رسی جامع تا وقت لے خلا والا تا بنکڑا وہ لمباو تا را رسی دے چھ تمرا پرزول کولشی او دنیا خلقو لپارا را رسی نو دا بدا غسل پردے سر پخپلا کڑا نو بل بر صلی اللہ سنے پکیوال مناسب نوا چې دا دومره کاروي کول شي نو بیا دل دا خلق ځان ته پرې خلی نو پکار خپل به غسل کړو نه سیبا ساوت انسان وفات شو اختیار د بل شو. علماء مثال ذکر کوي کتابونو کې تاسو قرآن او سنت تا دا سی تابدار پریوزائی لکه چې مړې ژوندو په لاس کې تابدار دی. که لاس ولا خوځوي که خپه ولا خوځوي سر ولا وینځي که خپې ولا وینځي دی نه وایي دی نه وایي. داسې به ته قرآن و سنت ته پابند دی شته نن څوک ما خو څوک نه دی لیدلی. زدا عمر دین پابند نیما چې زما پکې دنیوي نقصان نه عزیز والای پیغور نه هغه دین منم کم کې چې د عزیز والای پیغور راځي هغه دین نه منم. دا خو دین شونه سیبا دې ته خو دین نه وي. څنګه چې مړی د غاسلانو مخکې بالکل تابعدار پروت دی ته به د قرآن و سنت مخکې دقه شانې څنګه چې د سواک نشته ستام سواک اختیار نشته. داسې مسلمان کې تاسو چاته معلومه چې بیا چای ولا ورڅخه لاړ شو شته نه. موږ ټول مرضی چلو قرآن و سنت په مخ کې مرضیانې د چا نه چلیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوچت څوک نشتی هغه خپل مرضی نه استعمال کړي دا اختیار نشته. هغه د وحی پابند دی وحی برازي جواب بور کوي. اصحاب کهف مبارک تپوس شو 100 کسانو تپوسونه بکیدل دشمنانو بهم دا تپوسونه د مشرکینو ته خودل د خپل پیغمبر نه تپوسو کوي. نبی علیہ السلام دا جرګه رااله دا اصحاب کهف 100 کسانو وسار بدرته وي لکه اوس خو پته نشته کنه وحی براشي. سار شو بیا رالو جبريل رانک بل راز شو بل شو جبريل نه راز آخر کې راغې پسړیا ما ستا دومره انتظار کو وې د الله رسولا ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا دسه مو یا کنه چې زبدا کار سار کوما کول شي ته اوهو الا یشاء الله مگر ان شاء الله چې د الله خو خینو دا کار به سار کوم. سو زلا منگوی بس صاحب ردا که اوس بس ټیم رسوزو درز شي بل کار پیښ شي چې کم منګه نیټه کې دا هغه د صفات شي تا چې وز زموزه کنه تا ان شاء الله نو ویلی.
نبی علیہ السلام د معراج واقعہ بیان کړه داسې لاړم بیت المقدس ته هغې نه بیرته لاړم قصه ټوله وشوه یهودو مشرکینو په لاس اعتراض وکړه دته ووایه ته وایې چې زه بیت المقدس ته تلی ما څو کړکۍ دي څو دروازې دي شاه به ووایه ته چې تلی تا ته به یاد دي دلته خو زافته کې چېرته راځمه ما نه څوک تپوس وکړي جومات څو کړکۍ دي نو زه به شمارم 1 2 3 4 5 یادې خو نه دي خپل د کلي جماعتم یادې نه چې 5 وخته وکې پراته یو نبی علیہ السلام خو لاړ سره هلته نه بیرته لاړ دوی اعتراض کوي پړکولو لا رسوا کولو اراده یې ده یو سړی چې په خپله ذلیلي د بل د ذلیل کولو کوشش کوي دا اعتراض یې وکړو چې څو کړکۍ دي نبی علیہ السلام حیران شي خدای پاکه اوس زه څه ووایم نبی علیہ السلام د جبریل راغی پروا مه کو بیت المقدس مخامخ کوو پردې مخې نه لر کومه شماره 1 2 3 4 5 10 شماره ووایه ورته دومره یې کړکۍ دي دومره یې دروازې دي الله خپل نبي بد نه راولي ټول ورته مخامخ کو پوه شوي او ویې ورته چې الله مخامخ کوي بیت المقدس ورته مخامخ کوي او بله موقع دا مونځ کې مخکې شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیت الله دا خانه کعبه دا ټیلونه نو ټول کاڼي او ګټي لاندې نه قالینونو خپل عرب صفا ملکو موقع باندې پیزار سره مونځ کو لاندې څه شی ونه جو صفائی وجو پیزار سره بکو نبی علیہ السلام پیزار سره مونځ کوي یو پیزار سره چرته څه ګندګي لګېدلې ده جبریل رسید یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو پیزار سره ګندګي ده نبی علیہ السلام لګې دغه پیزار یو وخت کو وی غورځاو روستو صحابو چې کته چې حضرت پیزار وخت کو غورځاو هغوی پیزار وخت کو غورځاو نبی علیہ السلام سلام ګرځاو بھائی دا تاسو والی یا رسول الله تا پیزار وخت منګوي څه چل بھائی منګاو وخت ما ته پته نه وا زما یو پیزار لاندې یو پیزار سره لاندې نه ګندګي وا هغه سره موز نه کېدو دیغه نخپل سپلای پته نشته ری هغه نه بیت المقدس ښکاری دا الله خي ورته پردې ته لرې کړې ورته ښکاره که مخامخ شو له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللہ تعالی پارس بنی قدرتن والدی هو الذی خلقکم اللہ تعالی آغازات تے چتا سوی پیدا کری ہے پیدائش کے محتاج ہے فمنکم کافرون ومنکم مومن زنستا سنا کافر دین و زن مومنان اللہ پیجنی زنستا سنا کافر دی زن مومنان دی واللہ بما تعملون بصیر اللہ تعالیٰ پا اعمال استاد سبحانہ لیدون کے رے تو چا سکھائے کنا گورا لا سبحانہ زن عمل کی خلق خبو بنے تلل کی نو سرگن خکاری زڑکی چکم ارادہ دا راز دے کنا اللہ بلزے فرمائی زستا زڑ پا ارادے پوئی گم بلزے اللہ رب العزت فرمائی ستا دسترگو خیانت بانی پوئی گم
ته داسې ګوري مثلا بل ته اشاره کې هغه دی کې ولي نو هغه دی خوله نه ده خوځولې لاس نه دی خوځولې سترګې اشاره شوې ده الله وایي ستا د دې سترګې په اشارې هم پوهېږم نو بیا په لاس اخو چې کوې نو خو خود پوهېږم پوه شوې ستا د سترګو په اشارې پوهېږم منافقینو کار دا هغوی به صحابه کرام غمجنول پریشانه کول صحابه به داسې ځان له ناس اوچته منافقان به اخوا دېخوا نو منافقانو به سر یو ځای کړه خوله به یو ځای کړه بل سره غوږ سره بیا به دوی ته وکتل بیا به خوله یو ځای کړه چې دا مسلمانان شکیان شي چې دې سړو زمونږ باره کې څه صلاح وکړه چېرته پکې به هېڅ هم نه صرف صحابه او غمجنونو لپاره نو خرڅ خو هغو نه ده موتلي که نه یو سړی صحابو ته کنځل کړي نو څه خرڅ به بیا مومي خرڅ به بیا مومي نه وای شیخ القرآن د پینډی رحمه الله فرمایلی یو ځل زمونږ د پنجاب کې یو شیعه مولاو تفسیری لیکو تفسیری ولیکو دی آیت لراغه اذ یقول لصاحبه تفسیر لکی اذ یقول لصاحبه قلم غرزو ویددی هینا اے ابو بکر زتا څنګه وباسم الدین اوس اذ یقول لصاحبه دا چلو سمال ناراضی چې ابو بکر زتا د دین وباسم نشم وکړي بیا چې مجبور شو نو ویل کل ابو بکر کم شان تعالی الله را کړی دی ایسوک ستا مقابلہ نشی کول دشمن ہوئی دشمن کم چې صحابه ته مسلمان نه وي هغه وي د دې هی نه مجبور شو او زد د دې هی ضمیر چاته راځي کوم څوک نشته ابو بکر تعالی چې کوم شان الله را کړل بل چاله نه دی ور کړی واښوي خلق السماوات والارض پیدا کړی د اسمانونو زمکه په حق سرګن شي وصورکم فاحسن صورکم والیه المصیر شکل درکړل تاسو ته نو سخت شکل را کړی او الله رب العزت واپس سیدا هر شی چې ګوري نو ساري کته دی انسان چې ګوري سری اوچت دی که ډېر یو سړی تک تور دی هغه جیب ولټوه ته شیشه ورسره ده هغه هم ځان ته څه وایي ګورې هغه خپل برید داسې سموي ښه داسې ښه پوزیشن کوي پوه شوې دا چې چاته ځان ښایسته ښکاره شوی چاته ځان بد ښکاره شوی نو بیا خو دې بدو به جزان وژلی و نه هر چاته د هغه شکل ښایسته ښکاره کړی دی هر چاته د هغه شکل یې ښایسته ښکاره کړی او الله انسان ښایسته پیدا کړی دی تور دی ولی نه ښایسته یې پیدا کړی په تورو کې ځینې داسې دي چې توروالی نه پړق وي دا توروالی پړق وي نو دا هغه تورو په ملک کې ښایست هغه دی چې توروالی پړق وي ته جواب کولی شي هغه ته زړه کې اچولي دا ستا ښایست دی دا ستا ښایست دی انسان الله ډېر ښایسته پیدا کړی دی دغه پنځه شپږ انچه مخ دی د هر سړي جدا دی 100% یو شان هېڅوک نشته
ته پیدا کا نشته صحیح یو بل شانې ونی مشابه ګیرې ویښتو کې سر ویښتو کې څه مشابهت وي خو 100% یو شان نشتی لاړ شه ستا سنسي دور دی دا خس ونې ګوته ده دا د دوو ته یو کا هر چا شناختی هر چا دا ګوته جدا ده دې کې نری نری کرښې دی سړو دا هر یو جدا دي ته چلته ولګې تا ته وایي ګوته د سمانه ده لګولې څه چل دی سمونه ولګوه بیا کمپیوټر واخلې چې لالا دقه دی هغه مجرم دغه کرښې دي دغه ګوته ده د هر یو ده د هر یو جدا ده ته د خدای کم کم قدرتونه کې به سوچو کې عقل به ستا په ځای ودرېږي دا سر ته نه رسي ته به یقین وکړي چې الله لوی شان واله دی واقعي چې دغه یوه ګوته ده د هر یو جدا ده ته د بل په ځای خپله ګوته ولګه وا دې خلک کمپیوټر نشي اخیستی وی خطا ہے وانے نکڑ دی دا اللہ قدرتنی فاسا نسوا رکھو پوہ دے اللہ پاس چی بردیو کتا پوہ دے پاس چی زڑکی ساتے و پاس چی تا سرگندہ وائی اللہ سینے پر آزن منیم پوئیگی پٹکار کائے سرگن کائے سینہ کے کمراز ارادہ دے دا دے بنیوم اللہ تعالیٰ پوئیگی بدیوم اللہ عالم بھی سینې په اراده دی زړه په ارادې دی الله پوهیږي تبلیغ حضرات نه تاسو تقریرونو کې اورئ یو څه به اراده ولیکوي پوه شوې دا نیت اراده تا د ګناه اراده وکړه اونشو جرم اونه لیکل شو تا د نیکه اراده وکړه مجبور شوې لاچاره شوې ونه شوه نیکي ولیکل الله زما ستا معاف کولو لا بانه لټوي عذر لټوي او موږ حدونه کراس کړي دي باني عذرونه پرېږدونه د سره الله زموږ په حال باندې رحم وکړي او په اختر دور کې هر څوک خپل جامع مطابق راووت دقسې ورځ د قیامت ته هر څوک خپل عمل مطابق به هلته راشي دلته مالدار د مالدارۍ جامه کې د اختر پر ورځې راغی غریب د غریبۍ جامه کې راغی دقسې هلته د آخرت غریب به تباهۍ جامه کې راشي د آخرت مالدار د نیکو هغه به اوچته جامه کې راشي الله دې موږ دلته هم په خیر او عافیت ساتي هلته دې هم د پریشانو نه د بې عزتو د آخرت نه وساتي آخرت کې لوی لوی خلق به شرمیږي لوی لوی خلق بې عزتۍ میدان دی ځکه چې کړي کارونه داسې دي چې هغه څرګند شله نو هر څه تباه شله الله دې زموږ دنیا آخرت کې کامیابي نصیب کړي مسلمانان د دنیا په کم ګوټ کې چې مظلومیت حالت کې دي الله دې د هغوی غیبي امداد وکړي الله دې د هغو باندې رحم وکړي